پلار مې پرېښودې دښمنۍ یریږم پلار مې پرېښودې دښمنۍ یریږم زه هره شپه کوم څوکۍ یریږم زه د تیارې او خاموشۍ یریږم شپه شوه راوخیجه سپوږمۍ یریږم قصه کې بیا خامار ته ورسېدې قصه کې بیا خامار ته ورسېدې قصه پرېږده بس کعبه یریږم تا سره یو ځای پټال نه زانګمه تا سره یو ځای پټال نه زانګمه ته راکوې تیز ټالی یریږم کوم ښکلی یاد کمه چې دا یې خوښ دی د نادان زړه په نادانۍ یریږم مینوالو سلامونه منصور علي معصوم یم پروګرام ستا غزل ستا آواز دی په دې امید چې روغ جوړ به یې خوشحاله به یې او د ژوند په ښو شیبو کې به یې مینوالو او علاقه ده پیران ملکن دې علاقه کې زموږ زه به دا ووایم چې دې علاقه کې شاعران ډېر زیات دي خو دغه سوشل میډیا ته نه دي راغلي ډېر ښکلی لیک کوي په ننني پروګرام کې را سره باچا صاحب ناست دی د پیران کلي اوسېدونکی دی راځئ مینوالو چې د هغوی نه خوندوره شاعري واورو خوندونه ترې واخلو باچا صاحب پروګرام کې راته هرکلی یم سلامونه مو واخلئ ډېره مننه وروره خدای دې خوشحاله ساته منصور صاحب زمونږ خو داسې علاقه ده چې زمونږ خدا شکر دی ته خدای پاک مهربانه کړې چې رالی یو زمونږ تپوس دی وګړې مونږ خو روک یو په مونږ باندې څوک څه کوي زه به د دې خبرې ستا ډېره مننه کوم او ته دا کوم خدمت چې د پښتو دی دا د ستاینې وړ دی وروره ستا ډېره مهرباني ډېره زیاته مننه باچا صاحب باچا صاحب زمونږ دغه مینوال دي که هغه په بار هېواد دي که وطنوال دي بس شعر و شاعري اوري او د هغوی نه خوندونه اخلي داسې څه غزلې ورته ووایي ډېره زیاته مننه وایي بالکل منصور خان وروره زه به یو غزل ګوټې غوندې پیش کړمه خو د دې نه مخکې یو څو شعرونه وی د وړې خبرې غر به راته جوړ شي د وړې خبرې غر به راته جوړ شي او ټوپک نه راخلمه شر به راته جوړ شي ډېر ښکلی وه او د بل مرګ ته خو والله که غاړه کېدم د بل مرګ ته خو والله که غاړه کېدم د اوږدې دشمنۍ سر به راته جوړ شي ډېر ښکلی وه او زه ټوپک خرڅوم رباب پې ځان له علم زه ټوپک خرڅوم رباب پې ځان له علم جون یو ښکلی مازدیګر به راته جوړ شي ډېر ښکلی وه حاجي دا یو وړوکی غوندې غزل ګوټې دی جي ارشاد وی نه پوهېږم چې دا بد کوم او که ښه کوم نه پوهېږم نه پوهېږم چې دا بد کوم او که ښه کوم زه د بدو په بدله کې اکثر ښه کوم ډېر ښکلی وه نه پوهېږم چې دا بد کوم او که ښه کوم نو زه د بدو په بدله کې اکثر ښه کوم او چې غوږ وګټم او ښکر نه پکې خلاص شم چې غوږ وګټم او ښکر نه پکې خلاص شم نو زه جنګ نه کوم ملګرو داسې نه کوم ډېر ښکلی وه او چې کمیس او تڼۍ دواړه د شر ښکار شي چې کمیس او تڼۍ دواړه د شر ښکار شي نو زه به بیا په دې شلیدلي ګریوان څه کوم واه ډېر ښکلی وه او داسې ګټه د تاله شي په مغولو داسې ګټه دې تاله شي په مغولو چې تاوان پکې د سر او د کاله کوم واه واه او زه په چتي پسې باس پرېږدم ملګرو زه په چتي پسې باس پرېږدم ملګرو نو داسې کم یو لیونی کوي چې دا زه کوم ډېره ښکلی وه او زه د اوږو تږو وینې څکلی نه شم زه د اوږو تږو وینې څکلی نه شم زه په میاشت د محرم کې اختر نه کوم واه واه او داسې ښه نه ده چې اسکه غړی ګرځم داسې ښه نه ده چې اسکه غړی ګرځم چې مې جون د دشمنۍ شي بیا به څه کوم او زه باچا د اخرې شعر زه باچا ترېنه په ډډه ګرځم چې د یار دا ناجایزې را په زړه کړم باچا صاحب که داسې یو غزل راته بل ډالۍ کړو ډېره زیاته دا جي یو وړوکی غزل غوندې دی جي وی زه د غریبۍ ژوند هر میدان کې په سیالۍ تېروم زه د غریبۍ ژوند هر میدان کې په سیالۍ تېروم او دا د تندکونو عمر
ډېر په خوشحالی تیروم واه او زه د ملکڼ د دنګو غرونو ځان شاهین ګڼم زه د ملکڼ د دنګو غرونو ځان شاهین ګڼم زه پکې دا مسته ځواني ښه په سوکالی تیروم واه واه او زه منم غریب یم خو د چا د څه په تمه نه یم زه منم غریب یم خو د چا د څه په تمه نه یم زه دا غیرتي ژوند د شملو په یو پیالی تیروم واه واه او مونږ کره بجلی نشته پکې سره عادت نه یم مونږ کره بجلی نشته پکې سره عادت نه یم زه د توت د سوري لاندې عمر په سیلی تیروم او زه نه د رامبیل نه د چامبیل نه د ګلاب غلام زه نه د رامبیل نه د چامبیل نه د ګلاب غلام زه لکه ورخاړی ګل د خوند جون په بلی تیروم مننه جی ډېره مننه او اخري شعر دی وی زه باچا په سپینه ورځ په چتي پسې باز پرېږدم زه باچا په سپینه ورځ په چتي پسې باز پرېږدم دا منم کمزوری یم خو ژوند د ننګیالی دی ډېر ښکلی وه